هر یو پارټي کې کله مخکې لاړ شي دغو پلاران نیکونه او یا دینه شاته ګوري دغو زمان له زمان من او تاسو باندې حکومت کول د پاره د دوی نسل تیار دی. نسل تیار دی اوس ټولې پارټیانې که تاسو ګوري که میا شریف ګوري که نواز شریف ګوري که حمزه شریف ګوري که شهباز شریف ګوري که پلان پلان که فلان فلان ګوري دا یو لیست دی چا زمونږ پلارانو باندې حکومت وکړل چا مونږ باندې وکړل او د هغوی به زمان به زمونږ زمنو باندې حکومت اندرنګي د ملایانو پارټي ته ورځه مفتي محمود دی مولانا فضل الرحمان دی اسد محمود دی او په ژوند کې هغوی پارلیمنټ ته رسولی دي او دغه سلسله زمونږ این پی ته راشه هغه هم یوه سلسله د باچا خان صاحب ډېر معزز سړی و هغه به ترې لرې کړم نور دغه تسلسل روان دی اندغه سلسله پیپلز پارټی ته لاړ شه په خولي کې غاخونه نه دی هغه به شاته ولاړي او د بیګې بچنګې چې د خبرو کولو چل او تنور دی هغه کرسی باندې ناست ځان مشر مشر کوي چې هغه زه د خزي او د نر پته نه لګي دا به زمونږ بیا حکومت سنبالوي چې هغه ته د خبرې پته نشته چې غربت څه ته وایي.